بيصير يا زلمة له إذا أنتوا لما كذا كذا بيصير هكذا مين إيش أنا جينا من وراء تيك يا شباب يبي وراء تبى انتظارك نوب ما سام سلوس لوكيجي ها جينا منو هيا جينا منو سوشوي ما سياريك ام كلا هيا بيبي تبا دي عدوم خا هيا جينا منو روزا كلا زبالة باني كمزوري ما كلا ها بيبي تبا دي عدوم ام ام اصرا دي انت داكا بي اصرا لكو بوچو رانا نوب روزا كلا سياريك ام كلا خزنا روزي بس ما روزا سكار صدر او خورمزا مروزا خا تما سره دا قبل کې دلتا بي بي ته باندې اډو مم مم پټه ورانا بلو غلاقا اوخه اوخه زه تاني هريګه مسوکي ګینو مينو ما انا او کنه دا زه جرو مينو دي او نور بدلي دا ولي دا پتا څه چلو شو تو تی گل آقا پا زنگل کی موسم بدل لی زکا می رنگ بدل لی ترا دی خواش لگو مرا بس والی می خوب اصدی دی واما جنو می نوی کن خفا کی کم نبانی درسی کب سوک لگی ما نو خوب دوس لدل تا پریخیو جالا ما دومر بدیخ کاری بخنداکی بخنداکی زم شهزادگاه کاری شهزادگاه حالا بسته ده خودی خاطر نا وقت دی بی بی برا تا پتا مای لگلو بکو نبیا بازی نه نه ازاچی زور ادا حال تا بلو بکو کنا دا دی اخری کنا مالا تا بخپل چانک تا ننوزی کنا چانک تا نیشه خزانی تا خزانی تا مالا خلطی کما اگه بل سر میری رو مینه دا کنا زکا زکا مصر مینه دا چی غرا سر مینه سادی او تو خود صرف پا خوراک کی دا نظری هیټه میا کاټه راګنا نو بس ورته کې کوم ډیر زر کنا دا څه کارو کا چډین خوراک مکه ځو شه بنا وخت دی دی په پټم په کلا ټوپونه مو کنه نو او کنه اونې پسې سان اومګه ما مکه دی خوښه دی خوښه خو دی خاطر وکړه دی خوښه پرې را کوڅه کنه ولا اوس پر افلوتم زما په شاکا ما په شاکا ځه ځه وی بی بی هلا جینو مینو کینا راز شابه تو دی کوله آقا کینا اوندا دې سیدی او کنو د دې زنه بل اړو خزه شتنه بس بیبی ته واس کومه بیبی له واس بیبی اے بیبی راز کنه شابه د خیره کارو شو او کنو دا دراغ لزا یہ تو ته ګره بچی دا جینو مینو خو بیا سم بدل شوی دا ولی مې بیبی دا ته پوسه ته پخپل وکا رنگونه بدلی را بدلی دی خو کینا چې سیدی وګوري کنه مله شابه یہ جینو مینو بچی دار تو ہے کنا چې ته بیا څنګه بدل شوې تاسو خو چې دا کور وته ته بدل رنگ کې وي اوس ډیر پهلوان شې مې بیبی دا کله ځنګل کې ما باندې وولېږي او موسم کله بدلېږي دا بدلېږي نو هغه سر زه بدلېږم را بدلېږم وخت تا وخت هلا نه دا څنګه چل دی جنو مینو نو موسم بد ورځي یو شل پیری بدلېږي نو څنګه ته شل پیری بدلېږي ها بالکل به بدلېږم خزه بس بیا تا ته ګنا نشته ځه حزه دا خبر پرې ده کنه بچی دا راتوې تاسو خو دا کورا ته مدرسې په باره کې وته نو څه چلم وکړو مدرسه با الله پاک با دی او مونږ به باندې یو بشک بچی چې الله پاک په جوړی او تاسو چې ځنګل ته تللې وې نو څه چلم وکړو تو تی ګول آقا کسوره جادو را لا دا والا نرشته مالا زوته مله خیره او کنه بسم الله الرحمن الرحیم د جادو کا سوله د الله په بدل سره منګوټی رولا الله د خیره دا ولا بیبی یا بچی نو دا خورا رزه پدې سو کما بیبی دا منګوټی د کنه دا راته په ځنګل کې روته دا په ځنګل کې روته او ورګه بیبی مام تی دا کپلن دل کړی چې دا وادي کی سي دلنا دا پکې سری بچی ورګه ها ولو کله په کوم سره ها بسم الله الرحمن الرحیم بیبینو پا دی که بدا اللہ پاکی او رازی کنا مندرسه نو جوڑو منگا آو مندرسه نو جوڑو اولا دا سنگا تی توشوی دا اولا بیبی اولا یا بچی بیبی دا سدی اولا دا خسر دی اولا بیبی دا خسر دی دک تی دکو اولا
ولو بچی را دون استر دی دادی اٹکتی ولو ارے بچو بی بی ولو بچو بچی انا اصل چی سرتی والو زی او کنے شیطان دا دون استر می بی بی دا اللہ پاک انتظام کو مندر سے اللہ پاک جوڑی منگے بانے یو دا ستار بو کنا کہ زما مرگر دی جینو مینو زاگر دی زم چی اخر بدا یوسو خرص پہ کو او بیا بد خیر مندر سے سازو بس سی دا کنا بچی کو ہا میرا بس بی بی جینو مینو تسا شاہ بخپل چانک تازا او کنا چانک تولی سی چانک کیا حبلو دری اخو تو خود خزانی چینی او کنا تا خزانی دا خزانی تا زان او رسم زبس سا زان ولی زودا اللہ پا بسارا زفر لالا دی دیم لالا یو بچی بس داس چلکو کنا چی سوک دن خبر نشی رازا چی زرگر لالا چودا پی خارس کو او بی بی رازا زماغ مرگر دی خب پکران قیمت پیرا لولی دا خیر خواه او او بسی دیا با دا خیر یو لس مر لزین دی دیر شی زی بولوزا پیسو تا با گورو خدیر زی با رونی و دا خیر مندرسیلا ما شمان لوی والاو طول خلق بکی منزون سبقونه وی دا خیر خدا سیده بچی مورگ زب برقانانم نبیازو سیده خدا شاپ زر زر دسته گی او کنه دا خیره یا الله ستا لاک لاک شو کردی چی نور سنی کنه چی دا بی بی دا ارمان خونو پورشی کنه دا بچو خدا ارمانی چی پا مور پلار بانی دا خیره عمرمو کی عجمو کی او دزل ارمانو نی پورا کی بی بی زر روزا پریدا خدری مالا یم دارم یه غواری چی تاسا خجول سلام همونه کما مالا سوک داسته گئی دا خو سوک دشمن سرم نکی یم پی خوار تا تلی بی سلندن تا نوی تلی یا اراب ناب دوانا بتنا غوطا میاشی تیر اکلا یم دی غم تا دی زی واد برخم اجول تاسا ری غم شتنا نوپ الکا خلق سلام کلامو کی اینو تین دی از مری دبری تو اینی ولی نو تا ما سا دی خکار کلی پی تاس سلام کم تا خو ما سا مطمارا دشمنی کار کلی دی غم درم یواده برخم یواده اجوا ما غم در سرونه یاره چی رالی ولی ستا غم امرا سرو او دی خزانی غم امرا سرو زتا بیخور نرائلم او سپراکا گو سر کنه دی سو چی سر اکا گی تاقی نه خبر شوی کو نه ولی سو چل شوی دی یا ما کاده اولا دا کلی پرخی دی او پا دی خداره گی دا ما سرم گنگی شوی ها ما ها با دی دا خزانه رو لما دا سوی وا بزه او زکور دا ورزم او مور دا می داخپل مخیم او بیا داری کروزم او سکوشو شکو وی ما بل دی سوکو نوی دی تا تو خود دواره او دیت لی بی کنا نوی را نپاتی شو ما تا وی زبا بیا در زما اگا کار کریا دا دی هم دیر غلط کار کرده پا دی خدا رکی با امون دا برابر برابر ایسا گواری پا کار را چی دیگه مون سر شامل چی کنا سیدا او زکور دا ورزم او بیا رازم سیدا لشا و زر دا او زر روزا گواره سیدا دی مانه نه اصلا او زکور دیم وزبا میاشی تیره نه نه زر روزم زر روزم شا با در رازا زرا برو مونگ دا سی کاری کو پرس گتری سی جوڑه نو تاره به مونږه د سونه دی راوړو یو توله توله بل برابر درکو مونږ د بسیر خپل مزدوري راکې کټینګ مټینګ برو دي کینه کیږي دا مونږ یو نوی پروګرام سٹارټ کړی دی او اوس ان شاء الله چې کوم نیو دی کې کټینګ مټینګ دی کینه کیږي وزن به پورې یوه شاته په دې شي کو په کې فرق او شیراز دکان دی به شکر راوړه تاسو کله راځي ښا او تاسو خپل دکان دی انا بی بی ہاں بچے سکے روز ہے سلام علیکم ماما سلام بی بی دا بوٹان میں سم فوق تیدو گو رکھنا یہ بچے کی را بیا برا عزو بیا برا اکھ برا مالا ماما ماما وی والا والا بس والا را لکن خیر دی یارو را والی نواب علم والا پو منگا اوز بل سکار پسی روتیو آغاو کنو بیا والا والا ما انا بی بی گو رسونا کل اخکاری ما شاء اللہ یخنی رکھنا مالا بی بی والا را لکن یہ بچے اوپا سوپا سا واب علم والا رورا مو واپس آزو بیا والا والا حضا ماما لڑم سلام علیکم خفا نشی مانا بی بی اسی میں سوال کیا نو بس بی سنو کم اصل پردوی دکانو تا وردن نکی گی حضر آدھا شاہ با سلام علیکم شیراز بچی وعلیکم السلام سنگه خیر ٹک ٹاک می بی سن روز را لروڑی نہ نہ بچی روز نہ دیو دا پهوانی کالی می دل لروڑی سردی سردی دا خیر او کنا ہاں ہاں تم دل لاو لاو پورا دا و گورے مما دا و گورے دیر شی کالی دے ہکن بچی ہاں اپڑی پکوانی لے ہاں کڑے پکوانی او گورے سم ڈک تے ہکن ہے
ډیر ډک دا زوړ کالی دې کړی ماما پخره یې ډیرانه والا ها او که تاسو لره راغلو اخیرا دا وګوره ډیر شي کالی دې ها بچي دا اوتله کنه بچي دا خو بمنګ اوتله تعالی کنه دا دې تاسو رسید مسیج شته رسید ماما دا سره نشته اور کې چې رسید د سرنی جنو شنه هدي کارت کو به سرې وی کنه او نورا شنه هدي کارت را سره شتا ها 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 شنه هدي کارت راکا ها واده واده ورو ولی ماما نو په شنه هدي کارت سکه نو نو شنه هدي کارت خدا کو دا بلام لا وینو لکه مون ته خدا پته نه لګي ولی نه کی ولا نه نکو ماما نه کو نو دا به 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 تصویر در لا سنگ در کوم نو به به نه مونږ چې ګمې ته ودا خبره نشته خدا خدا واله ها په تصویر ته نه ګورې تصویر ته به نه ګورې به به زمونږ ترو ودا خبره نشته او واستیک شو سره نه لې ا او سیدو شي راځه ته دا او تر دې دا سو به سو برځي یو ها وزن کومه ها سیدو دا دیس تولې دی ها دیس تولې ا واه نو بچي صبر له کوم په اول هغه مړه دې تولې نه کړې هغه سره خو دې درونو او دی ګورم ورو سره سوګنالي سر سونه بخرسه ها خزه خزه نه پیلم دا بس سر ولو کړه خیره او کنه دا یو لاند او یان کې بتولا خو او دی شتولې دی نو یو کوم دوست به روبه جوړی کیدا ها یو پن زس لکرته هله دی دی شیراز لا بس پیسې را لرا کو د خیره او کنه بچی پیسې را کو را له بس پیسې در کوم ها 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 دلس له ګروپې ما ټولې والی کنه او دا واکی بل چې کار کوم ها یا بچي چې څه ته وې دا سې کار وو کی چې بل بین ته بلا راشي ها او هغه بل وی پی دی حالا باقي پیسې چې کوم دی یو سالو ته ګروپې دا ودا انت مې لوشي ها سي دی سي دا په هغه ولا هزارا کړه خیر شپه یا بچي دا کاغذ ما له راکا دا دې کو ته بی بی نظر کم دور شي وي پروت نزي ولی بلان پروت بچي ان شاء الله الله پاک هر څه به سمځي ها الله پاک دې خیر ارمان پورا کړي ان شاء الله ها ان شاء الله ان شاء الله زال له خوشاله کا دا وی دانس رو وای کنه دا څو په پاتې پاتې شو دي بلان دې به پاتې شو ني دا غمره دې دا نه دې دا پاتې بارو غرزو ها ها او کنه یا سي دا سلام علیکم سلام علیکم خدای دې رحمت زړه دې کوه زه دې دې راځه انا بیبی دا زه څنګه بدل شوې زمونږ دا کلی وګوره کوم پکې سات شوې دي او کنه بچي مونږ ډېر مو د پاس راغلو ذکر اته سه بدل بدل ښکاری انا بیبی تاسو کله هتا دي یا بچي دا غوغه فقیر رور مې دي او کنه دیم سم بدل شوې دي او کنه مونږ سم یې وی کو سر بیبی ګل کار دي خادم او کنه السلام علیکم ماما وعلیکم السلام څنګه چلې السلام علیکم څنګه خوکه تاسو رو شو کاډ را هتا دي ها واپس پل کلی ترا چمنتا د ګلکارم ضرورت دی او د زبکی ماته ضرورت دی خیره مدرسه سازو کنه الله په ماشا الله ماشا الله نو تو چې ګویا ته خو جما نه ها به کنه چې پدې کوي کې زمانه بل تیز ګلکار ګوې نشته او ماشا الله تا نه بل ایماندار نشته به به خبر وسره په خپل یار ورا ویم دا څه کار دی کنه چې موږ له کلی یو نس من له زیواله کنه او په خپل سورې را له جوړ کې هشته من له سره له جوړه کې څنګه به ما هو کدا چې چلې کنه چې لو روزه چویلې کنه نو دا لو ولې ما مزه پایما دا زه پېښه او کار مې پېښه یار ورا خبره خو دې سړي دا کنه خو اوس وخت کې بدل ته مله پسو مې لوشي وې ما غا زه پېښه کو تا چې په خپل اخ یې کنه
نو تاسو لا بیگران دلکی امدا خبر دا کنه چې موږ لا بیگران راکی او ته خو ماشالله ګلکاری وخت تیر کړی نو طالبہ ارزان درکی یس مال دې پکاله او جاو لاس مال نه بس الله پاک چې را سونه راکو چې شل مر دې بزا او چې سونه ډیری بس شل یې کنه ته را چې چایو کچې راځي پکای کای دې دا خو بس سونه زروشی نو خبر بنت ام ان شاء الله چې بس الله پاک را راکی دازه او به شروع به واجه تیر له خپل لاس وساس کړه خیره نو بس یې کنه لاس چل یې کنه چې دا مو دې تو کو تو یې او ما یو ځای شي کړی چې دوانه و شو ولته خبر یو کو بس بیبي دا پیسې راکته کور ته دا جواب چې دا پیسې زو به کړم بن بیبي بس دې پیسې رور دې کنه او بس زمام ماما دې بس بس دا څه کارو کا او کنه خو یې وای په ما یې باو نشه ولی بی بی بس دا وخت کیږي کنه وخت کیږي خبر ته وخت کیږي کور ته خپل کور ته بیا راشه ها کنه نو ولی خود به درته مزه بی خیال کا وخت او کور چارو را جرو کډیر وخت شړ پروتو لړمانان پکې نه زنه به یلا به خیر کی زر راځي بیا ها وزا یا تا دی خو وجو کنه نو دا څه کار دې کنه چې ارزان زی وی کنه چې ډیر زیو شي د خیر شي د کلی د خلک راځي او مونځره پکې کوي د خیر کنه او مدرسه کې سبق مو ماشومان دا پکې بخپل دا ثواب کا دې چې زما سره وشه کیږي اغلا پکې زم کوم نظر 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 وکړه ان شاء الله خیره زم شکر د چخپل کور تر اغلمه ارڅ هو ګډ وټ پاتري کوم دې سبب بیا ګورم چې لګرامو کما ډیر ستړ شوې ما ورزم چې هغه کټلو به اسنه کی وړي زم دا ګورم خپل کورم شتا خو ما هغه شیرالی د لاسا در په در ګرځو په خپل بل ترقه ته نه پریږي نو باری بل څه پریږي ها چې له کو بو کا نو بیا به ډیر څه سره ګورم راځي دې تکې نه سيد امر غري هغه تاسو کار روان دي کار روان دي ها لا پاتې پچې تو چې ګویا ماشي دا سو یو پېدی وای دا سو روپې دي لسته کرو پېدی کنه هه په ما څه وایا لس لکه روپے لس لکه روپے ډیر شي دي مرګري نیکا ما خو لس لکه روپے په خوب کې نه دي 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 هو څو وخت لس لکه روپے چا تري چې سالي ته نه بچ نشي سالي کې کې بیا ګور ستا بخښه شه دا چې حالات یاغي چې خلک یو پی په شه محتاج دي خلک په شه یو پنځه جه یو پی باندې مې کوي او دا خو لاجس یا کو یو پی دي او کنه یا الله توبه دا کوم وخت دي راځه راځه چاته نه ويم زه او دا هو تا موږ د جنگل په لار روان کړو دا اوس مې شړې دي بس دا غنې دې زېږې خزا خزا نه چي ها انا انا راځو دي انا اے ماما دا ولې زم کو ځان دې روخوږي دا پیسې ته موږ په والا کا مې دا خوده خاطر وکړي دې کې زما نه بيبي ارمانونه پراته دي دې پیسو کې زمنګ هم ډېر ارمانونه پاتې دې پیسو سره سره تم سره خوره په خپل ځوانه باندې رحم وکړه زه تاسو ته پیسې نشم درکول زه به به سره درکول مې دا داسې نه پیګو مرګورو دا څه کار کنه چې دې په خپل چې بيګم اچانو دې خوره کا مې کډې رې کسې وسره مګوا دا ماسخه ولې روشین تا هم به دې دې نه کما دا پیسې زال مانو دا زنه مکه وکړه پیسې راکا میرې سه
زه کنه ستنی نه ګوره سرهوله چې پاتې په واشو کنه فنه کا ورلم ورشه ینه کا مم سو کرا باندې را نشي کار دلونو نه ګورو مم په سیم را سر لس نه کړو په دې او زه چې خپل باسو دا سره هو پټ کې کنه دا ځان مې دا سه غم نه ولا کو هټ پر سلیم بول کړی دی خدای پاکستان لاک لاک شکر چې دا خوب و خدای پاکه توتی گل زمی یو وختم مازاره او د فقیرور مې مل شو خدای پاکه مې مرزم چې لګال وا په حکم او بار په وړو باندې وښه خدای پاکه تم مل شي